وطنا लवंगी नाश्ता चार घर में वळ दे जरगळता मलंग यारा तापस मलंगयम तीरस्ता पमिना की जदना मुनंगयम. سلامونه ګرانو کتونکو، هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. زه ستاسو کوربه اعظم خان مندوخیل، تاسو ګورئ وطن چینل. ګرانو کتونکو، یو داسې خبر مخې ته راغلو چې د کراچۍ ټول مینوال یې په انتظار دي. د کراچۍ په غټ ښار کې یو داسې سټیج شو جوړیږي چې په دې سټیج شو کې به د پښتو فلم انډسټري غټ فلم سټاران او د موسیقۍ د دنیا غټ سندرغاړي ګډون کوي. دا شو به په کم ځای، په کم تاریخ، په کم وخت کې شروع کیږي. په دې کې به کم غټ فنکاران د خپل فن مظاهره کوي. په دې ټولو حوالو درته معلومات درکوم، امید لرم چې خوښ به مو شي. ګرانو کتونکو، د رڼاګانو ښار کراچۍ کې د اګست په 14 نیټه ناظم آباد نمبر 2 د مسرت سینمې مخې ته د جشن ازادي په نوم یو غټ سټیج شو جوړیږي. په دې سټیج شو کې به د پښتو فلم انډسټري غټ فلم سټاران حسین خان سواتی، نیلم ګل، نازو بیگم، یینا خان د خپل فن مظاهره کوي. او له دې سره رابعه، مانور، مسکان، افشان، بختاور، وایزه ملک، عذرا، کامران خان، اکبر علي او دا رنګه ډیر فنکاران د خپل فن مظاهره کوي. په دې سټیج شو کې د سوات ریشم ګل او امبرین په خصوصي دعوت دې شو ته را روانې دي. په دې شو کې د موسیقۍ د دنیا یو غټ ستوری وصال خیال هم ګډون کوي او د خپلو خوږو سندرو ویلو په وجه به ټول ماحول ګرم کړي. له ستر سندرغاړي وصال خان سره د کراچۍ د موسیقۍ یوه ډیره اوچته سندرغاړې دلربا هم په دې شو کې شرکت کوي. وصال خیال او دلربا سره به نور هم ګڼ شمېر سندرغاړي په دې شو کې ګډون کوي. ګرانو کتونکو، دا سټیج شو به 14 اګست، 14 اګست، 15 اګست، 16 اګست او 19 اګست پورې شروع وي او په هره ورځ به دوې شوګانې کیږي. اوله شو د ماخپښین 3 بجې تر 6 بجو او د ماښام 9 بجې تر 12 بجو پورې وي. ګرانو مینوالو، کراچۍ د پښتنو یو غټ ښار دی او هر ځل چې د پښتو د هنرمندانو پروګرام جوړ شي، زرګونو مینوال پکې ګډون کوي. تمه ده چې دا ځل به هم د مینوالو پراخ ګډون وشي. که تاسو غواړئ خپل د خوښې اداکاران، اداکارې، سندرغاړي له نږدې ووینئ، نو دا سټیج شو ستاسو دپاره یو ښه خوندوره تفریح ده. په دې سټیج شو کې به زه په خپل هم ګډون کوم او زما به دا کوشش وي چې له هر سندرغاړي او فنکار سره انټرویو وکړم او تاسو ته شیر کړم. تر بل ښه او ښایسته پروګرامو پورې ما ته راکړئ اجازه. زه ستاسو کوربه اعظم خان مندوخیل، تاسو ګورئ وطن چینل. د خدای په امان.